अस्सलाम वालेकुम। लेक्चर नंबर 6 دی نن او دا لیکچر چې کوم دی دا دی د هیلیم 10 باره کې چې هیلیم 10 څه شی دی. د دې نه مخکې په لیکچر نمبر 4 کې موږ ډسکس کړو چې پروډکټ ریسرچ څه شی دی. نو نن به هغه ټاپک مخکې بوزو. نو نن به ډسکشن کو په هیلیم 10 باندې. نو اوس هیلیم 10 څه شی دی؟ هیلیم 10 یو سافټویر دی چې هغه د امازون سیلرز د لپاره ډیزاین شوی دی او دا مدد کوي په پروډکټ ریسرچ کې، په کیورډ ریسرچ کې، په لیسټینګ اپټیمایزیشن کې او نور د دې یوزز دي په ډیفرنٹ کیسز کې. ها من پروډکټ ریسرچ مخکې ډسکس کړی چې پروډکټ ریسرچ دی څه شي. کیورډ ریسرچ په مخکې ډسکس کوو، لیسټینګ اپټیمایزیشن په مخکې ډسکس کوو چې دا څه شی دی. نو اوس موږ ولې هیلیم 10 استعمال کوو؟ هیلیم 10 چې کوم دی دی موږ ته ټایم سیو کوي، د ټایم بچت راله کوي. څنګه راله د ټایم بچت کوي؟ فور ایگزامپل ته پروډکټ ریسرچ کې په امازون باندې په لکو پروډکټس دي، هغه ته ګوره چې یاره دا پروډکټ وایبل دی، دا پروډکټ وایبل دی، که دا پروډکټ وایبل دی، دا امپاسبل ده. نو د دې لپاره موږ هیلیم 10 استعمالو چې یاره موږ ته دا ټایم بچت شي او موږ ته زر موږ خپله یو کرایټیریا ورکړو چې یاره ما ته داسې پروډکټ راکړه، نو ما داسې پروډکټ پکار دی. نو هغه هیلیم 10 به موږ ته هغه شانتې پروډکټ چې کوم دی هغه به موږ ته په منټونو کې راوباسي. یو خو دا ریزن شو. بله دا چې د ډیټا چې کوم دی چې موږ ته کومه ډیټا پرووایډ کوي هغه اکوریټ ده کمپیر ټو ادر ټولز. کی فیچرز کې موږ سره ډومبې دی بلیک باکس. بلیک باکس یو په هیلیم 10 کې یو آپشن دی چې هغه مینلی استعمالیږي د پروډکټ ریسرچ لپاره. صحیح شو. سیریبرو دویم فیچر دی. سیریبرو استعمالیږي د ریورس ایسن لوک اپ لپاره. مطلب دا چې تاسو ته ما ویلو چې ایسن څه شی دی. لیکچر نمبر 5 کې ما ویلو چې ایسن څه شی دی. ایسن دی امازون سټینډرډ آئیډنټیفیکیشن نمبر. کله چې موږ دا سیریبرو دی ته موږ ووایو چې یاره زما دا ایسن دی، د چې کم کیورډز یوز کړي دي هغه ما ته راوباسه. نو چې کله موږ دا ایسن ور واچو نو هغه پروډکټ یا هغه لیسټینګ باندې چې کم کیورډز استعمال شوي دي هغه ټول دا سیریبرو موږ ته راوباسي چې یاره دا مطلب دا لیسټینګ دی او دې کې دا کیورډز استعمال شوي دي. میګنیټ د کیورډ ریسرچ لپاره استعمالیږي. اوس دلته کنفیوژن دی. سیریبرو د کیورډ ریسرچ لپاره استعمالیږي او میګنیټ د کیورډ ریسرچ لپاره استعمالیږي. دې کې ډیفرنس څه دی؟ دې کې ډیفرنس دا دی چې سیریبرو کې موږ ایسن ورچو، موږ د یو سپیسیفک ایسن کیورډز معلومو، هغې لپاره موږ سیریبرو استعمالو. میګنیټ د څه لپاره استعمالو؟ میګنیټ کې فور ایگزامپل دته موږ کیورډ ورکو چې یاره زما فون دی، زه فون کتل غواړم، نو چې دته زه فون ولیکم میګنیټ کې او سرچ کم نو فون سره چې ریلیټډ څونه کیورډز دی به ما ته ټول وښایي. نو دا ډیفرنس دی پکې. سیریبرو کې موږ ایسن ورچو چې یاره دا پارټیکولر ایسن دی د ده کیورډ ما ته راوباسه. میګنیټ کې موږ کیورډ ورچو چې یاره زه دا شی کتل غواړم دې سره ریلیټډ ما ته کیورډ راوباسه، نو هغه به تا ته بیا ریلیټډ کیورډز راوباسي. بیا د فرانکسټین اینڈ
سکریبل دا چې کوم دی د لیسټینګ اپټیمایزیشن لپاره استعمالیږي. بیا د الرټس موږ لرا کوي چې یاره ستا لیسټینګ دی دې باندې هایجیکر هنر راغلی. هایجیکر مطلب بل کس راشي او ستا لیسټینګ باندې هغه سیلینګ کوي، مطلب امازون ته وایي چې یاره دا پراډکټ ما سره هم دی، نو هغه ستا لیسټینګ باندې ایډ شي، نو هغه ستانه بیا نیم سیل ستا ته ځي او نیم سیل هغه ته ځي. د بای باکس سیسټم دی، دا مخکې ډسکشن به کیږي، خو سمپلی د تا ته وایي چې یاره ستا په لیسټینګ باندې دویم کس خو نه دی ناست. بل فیچر یې دا دی چې پروفټس فاینانشل ډیشبورډ د موږ ته پروفټ ښایي چې یاره ستا پروډکټ دی دې وخت کې ته څومره پروفټ کې روانې یا ته څومره لاس کې روانې. اوس به لاړ شو هیلیم 10 به وګورو چې یاره هیلیم 10 ښکاري څنګه. نو هیلیم 10 چې کوم دی د دې ایکسټنشن ملاویږي. فار ایگزامپل زه به کروم ویب سټور کولاو کوم، دلته به زه ورکم چې هیلیم 10 هیلیم 10 دا ما سره ایکسټنشن دی، دا آلریډي ما ایډ کړی په دې کروم کې، خو چېرې نه ایډ نو دا به ووې او دا به چې کوم دی ستا سسټم کې ایډ شي. دا دلته دا راغلی دا ایکسټنشنز دي، دلته دا راغلی دی. صحیح شو. اوس کو چېرې موږ راشو د هیلیم 10 دا یو پیډ ویب سایټ دی، یو پیډ ټول دی، مطلب ته به پیسې ورکې. دلته دا مختلف قسمه 3 قسمه پلانز دي د دې چې کوم آفیشل ویب سایټ دی. $29 پر منث، $79 پر منث او $229 پر منث. نو دا ډیر زیات ګران دي، اوریجنل پرایس د دې ډیر زیات ګران دی. موږ بس کو دلته دا موږ ډیر شي داسې خلک دي چې هغوی عمده سبسکرپشن یې واخلي د مین ویب سایټ نه او بیا شیرینګ بیسس باندې ورکوي. نو د هغوی ته هم ډیر زیات منیمم چارجز اخلي. د هغوی هم دا بزنس دی، هغوی ناست هم دی ته هغوی دا پریمیم پلانز اخلي د اوریجنل ویب سایټ نه او بیا دی خوا تاله هم درکړی، مال هم راکړی، بل هم ایکسس ورکړی، بل هم ایکسس ورکړی. نو دا به موږ هغوی نه اخلو، هغه موږ ته 1000 نه واله تر د 2000 پورې موږ ته هغه میلو شي پر منث. نو هغه موږ ته ډیر وایبل پروزي. ښه دا وشو. بیا چې موږ راشو هیلیم 10 کولو کو، نو دا د هیلیم 10 ډیشبورډ دی. صحیح شو. دې کې موږ سره دا ټول سیکشن دی، دې باندې چې موږ کلیک کو نو دا ټول سره دی کې دا ټولز دي، ټول دی کې. خو دې کې به موږ هغه ډسکس کوو چې کوم زموږ په کار دي، دا باقی باندې به سر نه خوږوئ او وخت سره سره به بیا تاسو دې باندې چې دا ایکسپلور کوئ نو دې باندې به پوه شئ. دې کې څه راکټ ساینس دې کې نشته، خو زموږ چې مینلی کوم ټولز په کار دي هغه ما آلریډي ډسکس کړل چې هغې کې دې ړومبی موږ سره بلیک باکس. صحیح شو. نو دا ټول زموږ په کار دی. دویم ټول زموږ دی سیریبرو، دا زموږ په کار دی. دریم ټول زموږ دی میګنیټ، دا دلته کیورډ ریسرچ سیکشن کې دی، دا به زموږ په کاري. مینلی به دا ټول زموږ په کاري. بیا لیسټینګ اپټیمایزیشن کې فرانکینسټین او دا سکریبلز دا به موږ ډسکس کوو. بل چې موږ کوم اوې الرټس دا هایجیکر والا دا به موږ ډسکس کوو. صحیح شو. نو دا ټول ټولز دي چې دا به موږ استعمالو. نو بل ټاپک کې به موږ
पूरा प्रोडक्ट रिसर्च स्टार्ट को थ्रू हीलियम 10 क्राइटेरिया बा डिस्कस को चे क्राइटेरिया सदा संग कसम प्रोडक्ट बा मंगूरू और मार्केट प्लेसेस बा डिस्कस को यारा मार्केट प्लेसेस इदे और द दे चे कम देनो इस्तेमाल बा मंग संग को और द प्रोडक्ट रिसर्च सर चे रिलेटेड कम टूल्स इदल तमंग सरा ब्लैक बॉक्स सेरेब्रो और मैग्नेट दा मंग डिस्कस को मख के बबिया लिस्टिंग ऑप्टिमाइजेशन पार्ट तच मंग कले ओरसु नो आगे के बबिया दा फ्रैंकेनस्टीन और दा स्क्रेबल ओम चे कम देनो मंग डिस्कस को नो दा असियो आइडिया वा चेरा हीलियम 10 सशे दे और दा मंग सस दा पारा इस्तेमालो बस फिलहाल दा पारा दोना काफी दा चे स्तासु दा फीचर्स चे कम दे दा पर जहन की भी चे ब्लैक बॉक्स दे के सेरेब्रो दे और दे के मैग्नेट दा मंग इस्तेमालो दा प्रोडक्ट रिसर्च दा पारा न बले वीडियो के बा इंशाल्लाह डिटेल के पदे बांधे खबरें को